یو خان خپل نوکر ته ویل او دلا نوکر خان تاسو څه وی خوشحال دی چې خان راته دلا وویل درې ورځې دې نوکرې روټۍ په کور کې نه خوړه ښځې ورته ویل څه چل دی بیړه دې غر کشه د لوږې ځان وژنې ویل خدای راباندې لویه مهرباني کړه خان چې د کوره راووتو ما ته دلا آواز نو لیډر کې وایي زما غریبان وروڼو دا د خانه دله ټکی دی مونږ درې ورځې بیا روټۍ نو او د داسې چل قسم په خدای کړې و زه خو دې لیډرانو سره پاتې یم که نه سټم ما دوه میاشتې په یو تالي ورسره روټۍ خوړلې ده دوه میاشتې په خدای قسم دا موجوده چې څومره دي موجوده په پا پاکستان کې دا ټول پسې علي ریسټاوس کې و او زه ورسره وم دوه میاشتې مې په یو تالي ورسره دروغ نه وی کینی یو یو را مخکې کوي چې درې کاڼي وغورځئ چې تا به دا چل نه کړو خړپ دلته یو لوی اولیا دی دام پکې و هغه به سهار چټ ورکو دغه ته جیل سپډن ته سپډن به راغی چې آج کیا چاہیے چار سیر مچھلی چھ سیر قیمہ آٹھ مرغے یہ فلان دا دمر چٹ گیا دور سروم کا دو میاشت مالا خطیو یو روڑا دی کدھا مانا چلک سوزی کا نا پوئی گی جدی تا پتہ رہا مال ککڑت مو کو زد سے علی رسٹوز حل وے ما ککڑت مو قسم پا خدای دے اغا خوراکونا یو رزی یو رز یو بجا وا یو بجا ٹرانزسٹر یو لگول اور اٹھائے پمیز لگے دلے دا کبان پراتی دیو یعنی اس ٹیم با بے کبان و بے چرگانو نو کبان پراتی دی غوخ سرے کڑی پراتی دی ٹول میز باندھے گر چاپیر ناس یہ ریڈیو پاکستان ہے ابھی آپ خبریں سنیے ابھی ابھی خبر آئی ہے کہ کراچی میں بندر روڈ پہ گولی چلنے سے نو افراد ہلاک ہو گئے یو واحد سڑے مفتی محمود و خدای دے خاور پجنت یو چاہت داسی کر او چت پاسی دو خپلی کوٹے تلاڑو او روٹے او نفر او دے نورو ٹولو دا میز جارو کو او پل چلیو کو واہ یہ جلوس بہت کامیاب یہ جلوس بہت کامیاب یو یو دے زمان مخ کے قرآن اخری پارام کے نہیں بے خموز خپل مزدوری کوئی او روٹے گٹے او خورئی اوزگار وقت در تا ملوشی چرتا تبلیغ کے گرزئی چرتا اللہ اللہ کوئی اوزگار ٹیم دغلا ور کئی چرتا تلاوت کوئی چرتا درود شریف وائی دا خدای خاطر و کئی پا خدای میں نے قسمی چی دا میں در تا دڑا حال نہ دوئی دڑا حال اس زچی دیتا گورم زما دا اللہ پا دی نم باندی دا ایمان نور تیز شی چی دا اللہ ار کار حیران کن یا اللہ سر دم ورکڑے دماغ دم ورکڑے عقل دیتے سلب کڑے دے چند دوست سڑے حیران شی کر زما عزیزان و عرض میں داو چپکم ملک کی چوسے گئی آئندہ تصورم مکوائے چدے ملک تب خدای دے سکون جون نصیب یا دے ملک کے بعد خاورز اللہ دوی تنسیب خاورز بم پا غم بدلی خاورز روجہ خاورزی دا با پا غم بدلی اختر خاورزی دو رزی پا کورنو کی خلق ناستی اختر ٹھیکو شو غلطو شو غخو شو بدو
لکه خاو شو بدو شو خو بس و شو کنه خوله دی د مرگ په ناره ټپه شوه خو چکه کنه روجه م واو که نه واو پلاني ځای کې واو پلاني ځای اوس نن درېمه ورځ ده چې صاحب پلاني ځای کې و که نه واو پلانی و که نه تاسو نیولې واو که نه او پلاني نیولې واو که نه خو بس چپ چا کنه خوله دې ټپه شه دا ستاسو دوا په کار ده چې ما نه لږ دا خلک دغه کېږي کنی زه خو به یې خوړه دی نو دې وجنا لږ سړیتوب په کار دی څه شرافت په کار دی څه انسانیت په کار دی چې دا جبه او دا دماغ او دا شان خدای څه شي ده درکړی روژه شروع شوه خدای ته ګورئ دوه کاره وکړي یو غیبت پرېږدئ تاویلی ماویلی دا کسی پرېږدئ دویمه خبره دا ده چې اوزګار ټیم درته ملاویږي تلاوت کوئ احمد بن حنبل رحمت الله علیه خدای په خوب کې لیدلې و ورته ویل یا الله ته په څه خوشحالېږي ویل به تلاوت القرآن د قرآن په تلاوت اوزګار ټیم درته ملاویږي د قرآن تلاوت کوئ تراوی کوشش وکئ چې چېرته ختم وکئ ختم نی لنډې تراوی په کار دي چې وکئ یو ختم په ټوله روژه کې په کار دی چې هر سړی وکړي یو ختم سنت دی دې نه سوا عزیزانو د روژه ماتي ټایم کې یو مخصوصه خبره درته اخر کې کوم د روژه ماتي په ټایم کې د الله کمپلیټ نظر کرم چې دی د روژه نیون کی طرف دی چې روژه څه وخت کې ماتیږي او منټ دوه پاتې په دغه وخت کې تا او ستا بچي او ټول چې ناست یې لاس اوچت کوي څه دعا چې خدای ته وکړي نو دغه وخت کې د خدای خصوصي کرم درته متوجه روژه ماتی ټول کور په یو ځای کوئ ټیک شو او دغه وخت کې د ماشومانو لاس هم اوچت کوي هېڅ پته نه لګي ویا شکان ډیر پراته رمضان دی په درد سنم خدای پی خبر دی چې د یار مینه په چا سره نو پته نه لګي چې د خدای رضا په چا د چا په خوله کې ده په ماشومانو ملا سوچت کوي او دعا پی وکړي او د خدای خصوصي کرم دغه وخت بل ده چې وسم کیږي ګوره یو ټکی درته کوم علاقه مالت کې ګوره تحقیق کوئ اسی نه چې څوک بې پېشمني ګوره روژه ونني دا خیال به ساتئ که په کوم محله او په کومې علاقه کې چا بې پېشمني روژه ونیوه او د چا روژه ماته نو الله به دا ټول علاقه په جهنم کې پیاچي ټول علاقه د دې به خاص خیال ساتئ چې څوک بیرو جماعتی پاتې نشي او څوک بې پېشمني پاتې نشي خفیه انکواری به کوئ په خپل علاقه کې دا چل درنه ونیشي هسې په تشو تراوه منځونو به ګوره نه کېږي چې راشي او ختمونه کوئ او دغه کوئ دا انکواری به هم کوئ تاسو کې دا چل دی لوټې موټې ډېرې ګرځوي لاندې نه ځان وینځي راوینځي خو نور ایمان در کې یو کار به بل کوئ کله داسې چلو شي ستا روژه ماتي ټایم دی او بل تانه زیات محتاج پیدا شو خپل واله غلا ورکا خپل واله غلا ورکه ته همداسې ښي دا چې ته همداسې شي زما دې په خدای قسم وي چې د دې کوم خوند دی چې څه وخت کې الله ته پیش شي نو درته پته به ولي واخر دعوانا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان